په دې قرآن کې یو قصه ده دغه ته د یوسف علیه السلام قصه. یوسف علیه السلام د پلار نه ورکو 40 کاله او پلار یو حضرت یعقوب علیه السلام 40 کاله په دې یوسف پسې جړېدلی حتی کې دا د سترګو ګاټي دا وبشو او د اوخو په شکل کې راوپیدا. علما لیکي چې یعقوب علیه السلام خو ډېر لوی پیغمبر او دا دومره لوی امتحان کې خدای پاک ولې اچولی و دې کې راز داو چې دې یعقوب علیه السلام ته یو ورځ یو سړی راغی وی صاحب اوږې ما اوږې هغه ورته ویل کېنه روټۍ تیارېږي. یعقوب علیه السلام په سبل کار کې مشغول شه دا سړی ته هیر چې هیر شو هغه همداسې اوږې لاړو چې اوږې لاړو نو الله ورته ووایي یعقوب علیه السلام ته چې یعقوبه که دې سړي ستا دا روټۍ خوړلی وی نو ستا په دې روټۍ به د 40 ورځې عبادت کړی وی. دته بیا 40 ورځې د روټۍ ضرورت نه و خو ته د ده نه غافل شوې د دې په بدل کې به د 40 کاله جړوم. نو د یو اوږي نه د یعقوب علیه السلام غفلت 40 کاله وجړولو او ګاټي ولا وبکړه او د اوخو په شکل کې راتوی کړه. هاي برحال ما چې مونږ شپه ورځ په دې دنیا کې د انسان د ضروریاتو نه غافل یو. زما عزیزان جماعت الله توفیق ورکا حجی صاحب تا جماعت جوڑ خو جماعت او مسجد تو بنا دی شبر میں ایمان کی حرارت والوں نے من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا. جماعت خو جوړ شو خو زاړه زنګیان ځان نه جوړ نه د دې علاقې خلق دا جماعت په منځونو آباد کړي په تلاوتونو آباد کړي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه او یا امام مالک و غالبا په دې ائمه کې یو امام الله په خوب کې ولید ورته وی چې یا الله ته په څه شي ډېر خوشالېږي. الله ورته فرمایل چې زه په دې ډېر خوشالېږم چې زما بنده د قرآن تلاوت کوي. عزیزانو چې لږ اوزګار وخت درته ملاویږي قرآن وایي تلاوت کوي. عبدالله ابن مبارک حج نه را روانو یو بوډۍ ښځه په لاره ولیده بوډۍ غوندې چې ولیده نو هغه سلام یې پې واچو. بوډۍ ناسته ده ببره غوندې شړی په ځان اچولی دی ورته وایي السلام علیک ورحمت الله السلام علیک ورحمت الله. بوډۍ د سلام جواب کوي ورته وایي سلام قولا من رب الرحیم. د سلام جواب د قرآن یو آیات ویو عبدالله ابن مبارک ته وایي. عبدالله ابن مبارک ورته وایي چې چاته نه راغلی نو دا بوډۍ ورته وایي چې من یهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. عبدالله ابن مبارک وایي زه پوه شوم چې دې بوډۍ نه لار غلطه شوې ده دې بیابان کې ناسته ده لار ته غلط ورته وایي ځي کوم طرف ته بوډۍ ورته بیا د قرآن آیات کوي ورته وایي سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. عبدالله ابن مبارک وایي زه پوه شم چې دا بوډۍ د حج نه اوس ګاره شوې ده اوس بیت المقدس ته ځي
نو ما ورته وی چې څو ورځې دې دلته وشوې چې تاریانه ناست دی. بوډۍ ورته بیا د قرآن آیات وی چې ثلاث لیال سویہ 3 شپې دي. عبدالله بن مبارک ورته وی چې ستا 3 شپې دلته وشوې نو ته خورې څه؟ نو بوډۍ ورته وی چې هو یطعمني ویسقین. والله چې په دې ځنګل کې مالا خدای اوبه م راکوي او روټۍ م راکوي. کولی شي خدای که نه؟ مونږ خو اوس روټۍ پسې منډې وو چې ته د خدای شې نو روټۍ به تا پسې منډې وو. تا پسې چې ته د خدای شې تا د بنده در پرېښو روټۍ به تا پسې تا د بنده سره پرېښوه روټۍ به تا پسې قطر ته چې زه تللی یم زما ملګرو ما ته وایي چې دا سفیر سره ملاوي. ما ورته وایي چې ما څه کار دی چې زه سفیرانو سره ملاوي. زه مېلمه یم ما که د سفیر شوقي دلته دې راشي که نه ما څه کار دی چې زه به سفیرانو پسې ګرځم. وی چې نه ښه خبره ده مانداړو ښه خبره ده نه. سفیر ته دا خبره ورسېده چې مولانا صاحب داسې وایي. نو ښه سړی وه په خپله راغی. ما ته یاره تا داسې ولې ویلي دي که زما ځای ته راغلی وی نو بده خو نه وه. ما رحمان بابا ته اورنګزیب بادشاه وویل چې ته زما دربار ته کله کله راځه. نو رحمان بابا ورته وی چې نن پترخ کې می جانان پلاس کې می جان دی زکه اورنګ د زمانه زما غلام دی. اورنګزیبا په خدای می دی قسم وی زه د یار تصویر پترخ کې او د میو جان پلاس کې ګرځوم نو زه اورنګزیب بادشاہ د زمانه خپل غلام ګڼما. نو ما ورته سفیر صاحب خبره دا چې ما سه احتیاج نه لیدو په خپل طبیعت کې چې تعالی درسم درنه وغواړم. خدای کار او ثواب پدې کې او چې ته زما ستړي مشي لراش پدې کې ثواب نه او چې زستا ځای ته ځکه زه غریب مولا یم. غریب سره د سرمایدار په دروازه کې ډېر بد ښکاري او سرمایدار د غریب په کوڅه کې ډېر ښه ښکاري. دام واورئ مالدار خو به یی یا دا اوس ښار نه چې بار کوم خلک روزي دا مالدار کی. دا واورئ که یو غریب سره نیکي کول غواړئ نو غریب ځان ته مه راغواړه کور ته یې مه راغواړه جواب ورپسې مه کوه. د شپې بوزی ووهه بوزی او نیمه شپه کې ورشه او دروازه ورته وټکوه. پیسې وي که اوړه وي که غوړي وي که چای وي که چینی وي داسې پنډوکې وله ورکړه. ته څوک یې ته څوک یې وایي زه هېڅوک نه یم د خدای بنده وم او تعالی مې دا شی راوړی چې دې ونه پېژني. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په هغه خدای باور وکړئ چې ته د خدای په نوم ورکړه وکړې او په دې ښي لاس یې ورکړې او دې ګس ته هم پته ونه لګي. دغسې به چا ته پته نه وي لګېدلې او د قیامت په ورځ به اعلان وشي چې دا سړی د دې ټولو د منځه وباسئ او جنت ته یې. نن د دنیا سرمایهدار خو خلق ځان ته راغلی اعلان وکړي چې فلانی زکات ورکوي نو چې زکات پسې ورشي نو 3 به سوکه درکړي او 10 به روپۍ درکړي. یو 3 سوکه به دې ووایي بیا به چې دی 10 روپۍ درکړي. په دې لوړګي کې یو ډېر لوی مالدار دی د هغه د زکات خاص ورځ به د خدای شانو په هغه ورځ زه هلته پېښ شوم چې دا غوبل مې ولیدو نو بس یو بیا 3 سوکه والو او بیا به 10 روپۍ ورکړي. یو سړي ورسره څه چېړو کې ویل ویلي صحیح ویې تړئ نو زه ورنږدې شوم. ما ورته ویل حاجي صاحب ګوره څوک چې نن تړل او یا وهل کا
ګوره څوک چې نن تړل او یا وهل کا پیخ به په هغو شي چې به تړل نوم به وهل کا. د دې 10 روپو په عوض کې چې تا پې سړی وتړلو نو دا خو به د یو ساعت تړلی چې ته به پې 100 کاله تړلی کېږي. ته بدبخته، ته کمبخته. دا ورکړه دې ته شکر وباسه او شکریه ادا کا دا هغه چا چې ټوله څه یو څه هغه قبول کړي. ځکه چې دې کې خو جنت دی، دې کې خو د خدای رضا ده. د غریب خوله کې نوری اچول دې کې د خدای رضا ده. ستا په غریب یې څه احسان نشته، ستا غرض د خدای رضا حاصلول. لکه حضرت علی ته ورځ بی بی فاطمه وویل تبه مې شوې ده، خولې خوند مې خراب دی او انار پکار. بازار ته لاړو یو انار یې اخیستی دی، را روان دی لار کې یو ملنګ پروت. حضرت علی ته ویل د انار مال راکړه. وی واله وی نه داسې نه هله دلته کښېنه، انار مات کا دانې ترې وباسه، زما خوله کې راچوه، زه ناجوړه یم لاسونه نشم خوځولی، چې زه انار وخورم بیا مې خوله پاکه کړه او بیا لاړ شم. که دومره کولی شي ډېره ښه ده کېږي، زه خپل انار دې وړه ځه. هغه هم داسې کولی شي. حضرت علي کرم الله تعالی وجهه کېناستو، انار یې سپین کو، د غریب په خوله کې اچي. پاکستان مالدار به داسې وي خو به کې مولانا صاحب وایي ته هم د جنت ټکټ مالدار سړي له ورکوې. خبر مونږ دا غټ سنډا چې مړي مونږ مخې سره یې جنت اونا کې د دې جنت سره څه کار. د جنتیان 170 کالو یو بوډا دی، اوس هم ژوندی دی. 170 اوس هم ژوندی. هغه سره یو علم دی کشف قبور ورته و، قبر کې د مړي حال معلومول چې د ده څه حال. دا علم یا مولانا احمد علي لاهوري رحمت الله علیه سره یا دې سړي سره. ما د شپې په 10 بجې ورته وی ما ته د قبر یو کشف وکړه چې زم یو مړی ورته راځه. ما ته وی راځه چې پاسېدو کې شو. ما ته وی چې مړی درته خیم خو دې اډیرو کې داسې مړي نشته چې وی ګوره وړه دې خوشحال شي. دا ټول په قبرونو کې ناست دي او غوښې ترې پرې کېږي لګیا دي، او څوک د پیکوړې غوندې په قبر کې تلیږي لګیا دی په کړهي کې. نو که دې ولیده نو ټول عمر به روټۍ خوند درنه کړي. شپې 10 بجې وې د کوټې نه مې بار منډه کړه. مالجي ما ته مخه وی راځه خیم درته ما نه وتښته. زما عزیزانو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صحابو ته چې کاش که د دې یاري نه وی چې بیا به تاسو مړي نه ښخوئ نو ما به د دې قبرونو حال درته لږ ښودلی وی چې لاندې دوی سره څه کېږي. ته خو خاورې پې واچوه خبره خلاصه شي بس مړ شو لاړو. نه مړ چېرته دی؟ ته خو بیړه غرقه اوس شوه، اوس غرق شو. په مرګ غرق نه و نه په ژوند، دا مړ چې شو غرق. داسې پولیس ونیو چې خلاصوي به یې څوک، داسې عدالت له لاړو چې ضمانت به یې څوک کوي. عزیزانو سوچ کوئ، مونږ غرق یو. دا دنیا یو عارضي غوندې ځای دی، عارضي. څوک 20 کاله، څوک 30 کاله، څوک 40 کاله، څوک 50 کاله بیا روان دي خپل کور. حضرت علي کېناستو او انار سپینې کړ. غریب سړي ته خوله کې اچوه چې خدای والا په خپلې لمنې پاک کړه. او لا کور ته چې لاړو بي بي فاطمه ورته انار دې راوړو. وی بي بي انار خو مې راوړو خو لاره کې داسې چلو. بی بی فاطمه وی الحمدلله خدای چې زما په نوم کوم انار را روانو ستا د غریب خېټه کې پرېږدي. حضرت علي خاوند ته وګوره او بیا ښځې بی بي فاطمې ته وګوره. ته خو خپلې ښځې ته وایه که نه چې ښځې تا له مې یو شی را روان کړی لار کې یو غریبه ښځه وه هغې له مې ورکړه. زمونږ ښځې به څه وایي؟ وایي بس که ته مونږ ته معلوم یې ستا کور ته چې راغلی ما ښه ورځ نه ده کتلې استاد. وایي داسې که اوس بی بي فاطمې غوندې ښځه به کوم ځای پیدا کړې او حضرت علي غوندې خاوند به کوم ځای دروازه وټکېده. یو سړی راغی 9 انارې په لاس کې نیولې دي
او حضرت علی ته وایي چې دا خپل امانت واخلي. حضرت علی ورته سړي دا ستان نه انار دي. حضرت علی ورته دا زمانه دي. وایي چې ولې؟ وایي بس زمانه دي نه انار یو هغه ورته په خدای قسم دا ستان دي دا نه انار. حضرت علی ورته په خدای مې قسمی کړه نه انار زمانه دي. وی وجه خو د خدای بنده وی زما خدای ویلی دي من جاء بالحسنه فله عشر امثالها. چاچی یونی کی وکړه نو زبد یو په بدل کې لس ورکوم. نو ما یو انار خدای له ورکړې زما لس کیږي او تار وړي نه دي. کلس وی خو زما دي کنه هی نو زمانه دي زما خدای درو جنت دي. الستونی کی یو انار پټ کړو راوی وستو وی علی په قرآن باندې بتانه نو عمل کولو ولا بل څوک نه شي. عزم داو چې بډای عبد الله ابن مبارک ته وی چې هو یطعمنی ويسقي. په دې څنګه کې والله مالا او بمرا کوي او مال روټه. دې پورې یو خبر ورته هارون رشید په ښکار تللی چې ښکار یې وکړو خوړو یې څه وخت کې یو کارګر راغی او د هارون رشید د مخې نه روټۍ وتښتوله. چې روټۍ وتښتوله هارون رشید په آس سور شو. وزیران ورته ویل صاحب ولې؟ وی دا کارغه وچنه د بادشاه د مخې نه کارغه څنګه روټۍ وتښتوله؟ پرېږدم یې نه. هارون رشید مخکې و وزیران ورپسې کارغه مخکې او دوی ورپسې. ها کارغه د یو غره نه هغه غاړه واوړېدو دوی ورپسې و. څه ګوري چې د غره نه هغه غاړه یو سړی دی داسې لاسونه شاته پې داسې په پټکي او په څادر تړلی پروت دی. دې کارغه هغه روټۍ یوړه او دې سړي له یې په خوله کې واچوله. اوس هارون رشید د لرې نه دا نقشه ګوري چې په خوله کې یې ورکړه چې دوی ورنږدې شو کارغه والوته. سړي نه تپوس کوي چې هلکه څوک یې؟ وی صاحب سوداګر وم دلته مې په دې لاره تېرېدم غلو شو کوله غلو شو په دې خپل څادر او پټکي راته خپې او لاسونه وتړل مال یې رانه ټول واغسته او هغې لاړه. څومره موده وشوې؟ 3 میاشتې وی د روټۍ د اوبو څه چل کې؟ وی په خدای قسم چې کله نه هغوی تړلی م او رانه تلي دي. دا کارغه ټایم په ټایم اوبه م راوړي په خوله کې راکوي او روټۍ م راوړي په خوله کې راکوي. مولانا علوم وی السبب ہے بگذرو تقوی طلب. السبب ہے بگذرو تقوی طلب. تا خدا روزی رساند بے سبب. وی ہیلو جوڑول پریدا هیلی جوړول پرېږده تقوا وکړه خدای سره جوړه وکړه چې خدای سره دې جوړه وکړه خبر به م نه روټۍ به تا پسې منډې وي. په ځنګلو کې به پروت حیوانات به یې راوړي او تاله به یې خوله کې درکوي. خدای سره جوړه وکړه خدای سره دې جوړه وکړه دنیا به ستا تابع وي. هر شی به تا پسې منډي. په خدای باور وکړه. زه یو ډېر ګناهګار ډېر روسیا ډېر شرمسار صرف دا چې ما چرې د اهل دنیا په مخ کې خپل ضمیر خرڅ کړی دی. د اهل دنیا په مخ کې مې خپل سر ټیټ کړی نه دی. نو چې دغه خپل خدای ته مې څه ویلي دي سهار مې ویلي او ماښام مې کړي دي. سهار مې ویلي ماښام مې کړي چې څه مې پړه کې راغلی او دې خدای ته مې ویلي نو د کړي دي. او د خدای نه لوی کارساز بل څوک دی. د خدای نه لوی کارساز بل څوک دی. د خدای نه لوی معین او لوی مددگار بل څوک دی. ته د خدای شي خدای به ستا شي دا ټول کائنات به ستا شي. او دا هم درته وایم چې په خپلې زندګۍ کې مې والله العظیم چې په دې سره جګړه ولاړې ټیټه خبره ورته نه ده. ټیټه خبره مې ده ځکه چې زما دا ایمان دی
چې زما مرګ او ژوند زما د خدای په لاس کې دی، زما عزت او ذلت د خدای په لاس کې دی، زما هر څه د خدای په لاس کې دی. انسان هیڅ نشي کولی ما سره چې زما خدای ما سره جوړي. کیا ڈر ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف، کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے. یا خدای زما مرګري ټول خدای می برخلافي هیڅ څوک نشي. یا خدای می برخلاف شي او ټول خدای می مرګري وي، څوک مې رسېرولې نشي، څوک مې خلاصولې نشي، څوک مې بچکولې. تاسو وګورئ په پاکستان کې داسې خلک چې د الله د وجود قائل نه دي، روس مزاج او روس مذهب خلق دی، خدای نشته. نو ماوی سپر پاور په دې دنیا کې روس دی، دا غي صدر او برزنیف. دا برزنیف چې اورز مردار شه او تاسو په ټي وي باندې لیدو چې خخولو اسمکه ته خخ ورغورځولو، دا چارونی وو. دنیا کې اول نمبر طاقت روس دی او دا اول نمبر طاقت صدر برزنیف. نو بل کوم طاقت چې برزنیف رونی او مرداري کو اسمکه له دا چارو خلی بیا چینگی دلتا خار جوڑا اعلی سطح مجلس دی ورته غټ غټ سنداګان چې پکې دي ته اعلی سطح مجلس دی. نن سبا غټ هغه ته وایي چې نه خزه نه خبري، نه لور نه خبري، نه زوی نه خبري، نه ځان نه خبري، او بنگلي وي او موټري وي او دولت وي او کار خوري، د دوی خبرو ته اعلی سطح کدوی غل خوري، هغه ته اعلی سطح مجلس وي. مونږ شاد خورو، مونږ غل. غریب سړی خلینا چې شاد بیگی خلګي خدای دې او غل دې خلینا بیگی، او د معتبر خلینا که غل بیگی نو مونږ لمن راوړي خان خلینا دې شاد دی. مونږ دې یو چې خپل ذکر دا به بیٹه کې یاد لري. وختي چې ماوي چې زمونږ مثال د ګډوډي هر چا چې راته واخدا سدا چې کوم څه به आवाज کو واوري ما شي خپل ځای محنت کوي، مزدوري کوي، ځان نه خولې وباسئ او د اهل دنیا او په چوکاټ سر مګئ. اهل دنیا او ته چاپلوسي مکوئ، اهل دنیا او ته پیچ پیچ مکوئ. بئس الفقیر علی باب نبی. د لوږې مرشه په خپل ځای کې د اهل دنیا غوږ کېده. یو بزرګ روټۍ به وله تیار راتله، یو 4 ورځې په امتحان دپاره روټۍ بند شوه. لاړو د یو یهودي په دروازه کې سوال وکړ، هغه یو 4 روټۍ ورکړه. خو چې روټۍ ورکړې دا یهودي سپی ورپسې شو، غپلې. د یو روټۍ ور واچوله، بیا یې غپل، بله یې ور واچوله، بیا یې غپل، بله یې ور واچوله، بیا یې غپل، بله یې ور واچوله. چې 4مه هم سپي وخوړه، بیا یې غپل. بزرګ ورته وایي خدای دې بې خو باسه، خو مالک دې 4 روټۍ راکړې وه، 4 واړه مې در واچولې. نو اوس ولې غاپې؟ خو ځکه نه سپي ورته ویل خدای ستا بې خو باسه، چې مالک دله روټۍ را لېږله نو د هغه عبادت دې کولو، او چې یو 4 ورځې امتحان دپاره در باندې روټۍ بند شوه نو رالې د خدای د دشمن په کوڅه کې دې سوال وکړو. دا یهودي خو د خدای دشمن دی. زه د یهودي سپی یم چې 10 ورځې نه هایم د ده د در نه د بل چا در ته نه ځم، او تا 4 ورځې روټۍ د امتحان دپاره بندېدو نه بعد رالې د خدای د دشمن په کوڅه کې دې سوال وکړو. عزیزه نن نهاره تېره والله زه درته وایم، زه در آدم خیل قوم سره تعلق لرم. زما نیکه دومره مالدارو چې په دره کې د چا چیلی نه وه، زمونږ به میخې ولاړې. دا دره کې چې نن کروړپتیان دي، دا به زما د نیکه شوبلو پسې راتله او روټۍ به ورته شوبلو. چې څه وخت کې قبایلي انقلاب را باندې راغی، یا زمونږ غوندې ښه څوک نه او یا بیا زمونږ غوندې خوار څوک. زه مولاتوب ته د بدې ورځې تلم چې زما پلار سره زما پرایمري سکول ویلو کې 3 انې نه وې چې ما له کتاب اخیستی. ما د جمعې شپه د اسپې په زل کې تېره کړې ده چې مونږ کره پړستن نه. ما سبقونه چې ویلي دي 100 کړک نه به مې د پیاز پاڼه تاوله، او به مو خوړو سبق. کتاب به مې د شپې د سپوږمۍ په رڼا کته، یا د سرکونو سټریټ لایټ چې دی د دې په رڼا به مې کته. زمونږ د جومات امام چې و
هغه به بجلی بلولو ته نه پرېښوی بیا خرڅ ډېر دی نو د شپې سړک باندې به ولاړو کتاب اوس خو مولیان راج ته هم کتاب نه ګوري ډډه خېټه د شپې دا طالبان پراته وي یالم راغی دغه جړې ښورواګانې چې وخوري د هغه پلار بیا کتاب کتې کتاب خو اوږې خېټه کتې یالم راغی اوږه خېټه باندې هر څه کېږي نو مونږه د سبق دنیا داسې وه د سبق الحمدلله په هغه وخت کې زما د بچپن ریکارډ وګورئ زه به چا په جنازه کې سقاط اغستو کې نه یم لیدلی چا په جنازه کې پیسو اغستو کې نه یم لیدلی چا په کورونو کې ختمونو کې په پیسو اغستو نه یم لیدلی اوږې مې تېره کړې ده خو کروکت جبی پہ سرے کفن میرے قاتلوں کو گمان نہ ہو کہ غرور عشق کا بانک پن پس مرگ ہم نے بلا دیا کروکت جبی پہ سرے کفن میرے قاتلوں کو گمان نہ ہو ماں بچپن طالبگیری بیا شپاړس کاله په دارالعلوم سرحد کې مدرس هم 15 روپۍ میاشت 14 کال طالبانو ته سبق 9 غنټې درس به ما کول 15 روپۍ دا واوره د دې مالګو منډۍ یو ډېر لوی اړتي هغه راغی مدرسې ته زکات یې راوړو چې زکات یې راوړو نو دا طالبان او استادان یې ټول را جمع کړه طالبانو له 2 روپۍ ورکړې استادانو له 15 ورکړې زما نمبر چې راغی زم د مدرسې مدرس وم 15 ماله مونی و مال زناد ویل والا ملناد لسې کړي هغه دا خیال وکړو چې دا جوړ لګي ما نه علم شلې کړي ما نه علم 13 کړي ما نه علم 50 کړي مال نه علم سلې کړي ویل والله چې اوس به لیکي اذان وامو یا تاو سل می واغسته چې وامه غسته هغه سید خلار دا مدرسې ټول طالبانو مولیان ما پسې شو چې دا تاسو چلو ما وی دا مې څه چلو کو ما کېنه چې استاد ته تقریر چې کېنه استه مالدا مې درته خودل چې دولت یو سپیش دی چې څومره لټې ورکې نو در پسې بغا کی څومره چې لټې ورکې در پسې بغا کی 15 ملت ورکړه لس شوې مې ورکړه شل شوې شلو مې ورکړه 10 شوې 10 مې ورکړه 50 شوې 50 مې ورکړه سل شوې کدي سلو ملت ورکړه وې 200 کې دي دا مې درته دا خو ده چې ډېر زر داسې لاس کوه ما لږ لاس داسې راښکلی بیا په 1 روپۍ 2 داسې زر د جنت ټکټ هم سړي له مه ورکړه یو سړی مړ دی اوس په قبر باندې صاحبه غوړ غوندې سقاط میلاو شو دعا وکړئ چې خدایه ته واړه جنت ته هلکه چې ته واړه جنت ته ته په 15 روپۍ دله ورکړې دا نور خلک به چېرته ځي او دا ته واړه جنت ته چې دی ټیکهدار دا ستا په تصرف کې دي چې تا ته واړه دله ورکړې وخت کېدی د دعا چل زده کړئ دعا کرو میں نہ دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش نہ دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے ہیں محمد پہ دل ہم فدا کر چکے ہیں جو دینا تھا ان کو ادا کر چکے ہیں جنت سے یا دوزخ سے خبره وکړه د خدای د رضا جنت او دوزخ خبرې نشته دعا بنا کې چې پروردگار ستا رضا مې نصیب کا اے خدای ته راضي شه نو چې د کور مالک تا ناراضي شو نو کور اتوماتیکلی ستاسو دې خبره پوهېږئ ارس خبره دعا بکې د خدای د رضا چې ته راضي شه ستا رضا ماته نصیب کا څه نیکي دې وکړه
نو د ابراهيم عليه السلام کا کعبه حکم وشو چې کعبه جوړه کعبه جوړه هغه کله چې کوم د کوازی کار وکولو د کعبه په خوا کې اوسه بربند کړي دي د اپریل کې د عمرې ته چې تلو ما شوق مې ډېر زمانه نه خدای راته وخوده ناکانه د ابراهيم عليه السلام د خپل قدمونه په اوسم دي د کوازی کار کولو کعبه تیار شو جوړ خدای ته چې پروردگار ستاسو حکم تعمیل خو نه ربنا تقبل منا خدای دا مونږ چې کوم مهنت او سعی وکړه دا اوس قبول کا انك انت السميع العليم تا اوریدونکو او تقوی سدي وکړه خدای دا په خپل در کې قبول کا لوی شی چې دا چې الله قبول کا کار دې مو کو خدای ویني قبل تاسو زور دی نه قبول او یا الله ستاره زارته نصیب جنتون او حور او غلمانان او پلانې دا کسی مکو صحابیو خدای په جنت کې خي طرف ته سپینا ماړه دا مال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایله خدای بنده ته هم وای دا وای چې خدای ستاره رضا مې نصیب کو دې جنت ته خالی نه نه باسا چې دنه لارې هر څه بیا ستادي خبره په نه وته کېده تاسو پوښتنه نو هغه دا چې دعا کوي خدای ستاره رضا مې نصیب راضی شه رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا صلی الله علیه دار وخت وای اے الله ستا په ربوبیت راضی ستا په دین اسلام باندې راضی خدای ترا ناراضی شه دا چل ستګي زما دینان عبد الله ابن مبارک خزه توای زيكم طرف تور دي سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام عبد الله بن مبارک ورته وی چې ته مسجد اقصا ته زین ما سره وښ کدی چې په سورک ول ډیر اوخه چې کینولو دا بډای په سورېدا نو عبد الله بن مبارک ته وی قل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم اے عبد الله بن مبارک تشاقال اور سترګې پټې کاز یو پردادار خزیما په وخ باندې سورېګم اسنه چې ستا نظر په ما پریوزي زما ستر به مات شي او ته به ګناګار شي بډای خزا عبد الله ابن مبارک باندې بزرګ ته وي تشاکا زه په وخ سورېګم چې زما ستر مات نشي راشه په خپل ملک د ځوانانو حال د جنکو حال د خزو حال د دوی د چادرو حال وګور د دوی صدر کې د شاپینګ حال وګور د سینما حال په یو بجا وګوره سینما مخ کې چې خزې ته ډېرې روزي کسړې ته ډېر جشن خبرو لګي وګوره چې خزې ته ډېرې روزي کسړې ته ډېر دام خزي د دې خزو مړونه چې کینی او دې خزو سره څوک په سرک چیړو کی وای تو ګوره یار داسې کمینه وخت راغی چې شریفه خزه ته پلار نشي تیرې ده داسې وای کړه یعنی دا پلارو چې تیریږي دا شریفه خبي وای داسې کمینه وخت راغی چې شریفه خزه ته پلار نه دا شریفه وسه کوي چا تجاره ما یې ترقی په خپل ملک نه دی سوا د خزو د طرف خزي دومره لري راوړي چې دا خو به یو شری نظام په دې ملک راولي چې لس په راولي دا خزي به بیا واپس هر حکومت چې راغلی دی د خدای په عظیم قهر اخته دی د خزو حقوق لا تروسه نه دي یعنی چې دا د دوی کوم حق دی چې تر اوسه پورې نه پوره کړي تهذیب ورکړه د مسلمان قوم د ټي وي پرده چې ده دا زموږ تهذیب دی د هغې په پرده د یو ډم سر وکتو د پاکستان هلکانو سبا له وګوره ټولو هلکانو هغسې سرونه جوړ کړي د هغه اکټر یا د ډم
یا د ګویا چې څنګه سري هغه سرونه دوی جوړ کړي د دې هلکانو رسټونه سټونو ته وګورئ ته به وایي چرګ نه چالاکۍ ویستې ده دا دوی د ټي وي په پرده باندې دا کتلي دي دا ټول ګونډیان چرګان دي. اوس یو بل لباس دی چې دا کمیس دې ځای کې تنګ او لاندې نار دا د ټي وي په پرده د یو ډم جامې کتلي دي تنګې پنسې دې ځای کې تنګ لاندې نار دا هغه ډم وګوره ټول هلکانو داسې جامې جوړې کړي دا د ډمانو لباس. د ښځو په دغه پرده د ښځو لباس یو بد کمیس او تنګې پنسې ټولو ښځو ته وګوره دی د هغې په پرده چې د کومې ډمې کوم قسم سر وګوري ورشئ په صدر کې د ښځو د نایانو دوکانونه چې دي ستا د پېښور او د صدر ښځې ورځي په 120 130 150 روپۍ د یوې ښځې سره دي. یو نکاح له تلی وم نو هلکه راشئ که نه دا نکاح زه ورته 1 بجه شوه وی جینۍ نشته جینۍ څه شوه بیړی غرکه شوې صدر له سر جوړولو له تلې ده. دا څوک دي خو زه ورته یو که نه دا مونږ چې لږ ښه یو یا ښځې ښې دي خوار یو که لږ غوړ شو ته بیا مونږ هم ګوره د بدې ورځې ښې وی گربه مسکین اگر پرداشت ہے تخم گنجش از هوا برداشت دی غریبی پیشوله دی که وزر یو لګولې په هوا کې به د مارغانو بیړه تباه. عزیزان بوډۍ ښځه ده او عبدالله بن مبارک ته د قرآن آیات وایي چې قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم اے عبدالله بن مبارک ته شاک او سترګې پټې کا زه یو پردهداره ښځه یم په اوښ سورېږم هسې نه چې ستا نظر په ما پرېوځي او ته چېرته ګناهګار نشي. عبدالله ابن مبارک وایي ما شا کړه او سترګې مې پټې کړې دا چې په اوښ سورېده اوښ منډه کړه او دا تې پرېوته زه ولرالم چې و بوډۍ تا خو ډېر تکلیف درته وش ما ته وایي ما صحاب من مصیبت الا باذن الله چاته یو مصیبت نه رسي مګر د الله په حکم. عبدالله ابن مبارک مانا بس بدعملی شوی وی نو ځکه خدای مالا په سزا راک. عبدالله ابن مبارک وی ما بیا اوخرونی وامې کینولو دا مې په سوره کړه د اوښ پړی مې نیولی دی دا په اوښ سوره ده او زه ورسره روان غریبه ده منزل مقصود ته یې رسوي منزل مقصود ته یې رسوي. ته خو د نیر سره ودرېږه او تپوس وکړه که د فلاني کور دلته دی خبر نه هلکه فلانی دکان خبر نه لږ پوز نه خبر نه مخکې تر شا دا صحیح ده. اوس عبدالله ابن مبارک به مونږ کوم ځای نه پیدا کوو چې بوډۍ نه لار غلطه شوې ده او په اوښ یې سرکه اوس بیت المقدس ته یې رسوي. ته کوه مونځونه که نه کاکا شیخ صاحب دلته فلانی سړی نه یم خبر اللهم صل شیخ صاحب نه یم خبر اللهم صل خدای دې کونه ورانه که په دغه درود شریف بیړه دې لار کړه چې ستا اخلاق دا دي چې یو سړي نه لار ورکه ده سړی دې ورک دی او ته اللهم صل علیه کور دې وران شه دغه وخت کې اللهم صل کې ثواب دومره نشته دې وخت کې ثواب دې کې دی چې دا سړی د لاس ونیسه چې دا څه پسې ګرځي دا ورسره ولټوه دې خبره پرېږدي مونږ خو بیړه غرقه ده خپه نشي وای نوم دا ستاو د بلخلم ځان ته وایما نوم دا ستاو د بلخلم ځان ته وایم خپه نشي کمی نوم واغستو ستا همدم جماعت کې ناستې ما د وظیفو ډکه ټوکری پرته ده یو سړی راغی چې ملا صاحب وږی ځه ملا صاحب وږی وګیا ما ټوکرا ډک او چنی اولې پکړی هغه منډه کی زم خسړې ما تاسو هم خسړې درو چری وای خسړې توپ دې ته نه خسړې توپ دې ته خسړې توپ دې ته وای چې بلا روانه د غوړو ټوکرا در باندې سو کوړی او ورمنډه کې خپې سب کې چې خیر دې کزه ګنده شم هوتا په ما تینده کوالو ستاخ پچرته نه خوښ شي په سړی توپ دې لا مونږ غر کې عبدالله ابن مبارک سا اشعار وایي دا بوډۍ ورته د پاس نه وایي فقرؤوا ما تيسر من القرآن
عبداللہ ابن مبارک اشیرون موایا قرآن للا اشعار موایا قرآن وایا وی ما پا قرآن لستو شروع بیانتی تپوسو کو جی بڑائی ستا خاون شتا راتو یا ایوہ الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء چپ روانو سا تپوسو نڈیر مکر یو سات تیر شو بیانتی تپوسو کو جی بڑائی زامن دشتا ویراته وی واتخذ الله ابراهيم خليلا وكلم الله موسى تكليما يا يحيى خذ الكتاب بقوه عبدالله بن مبارک وی زه پوښم چې دې بډای دادري زامن زهته سبم سر وګوم رسید زامن روټه راو ما دې بډای ته وړاندې بډای راته وی چې زنه خورم ما ورته چوخړه دا خو سفړلیم نه دي وراته وی چې ثم تم الصيام الى الليل الله وی روزه تر ماخامه پوری تمام وا نو زما روزه د ماخام راغله نه د روټای نه وی ما ورته وی چې دا خو د روزي میاش نه ده وی بوډا راته ومن تطوع خيرا فهو خير الله روجی میاشنه ده خو الله وی کچا نفلی روجی ونیوی نو ثواب ده پکی ما نفلی روجه نیولی ده سامنو نه تپوسو شو چې دا ستاسو مور اره خبره چې زه تپوس کوم د قرآن آیات و یو جواب را کئی سامنو ورته وی سلویخت کاله وشو چې زمونږ د مور د قرآن نه بهر خبره نه ده سلویخت کال څوک چې څه تپوس دې وکړي د قرآن آیات وی او هغې له هغه جواب عزیزان داسې رابطه او تعلق قرآن سره پیدا کولو نه بعد دنیا به ښه کېږي او آخرت به